السلام علیکم مرګرو، امید کوم چې ټول به روغ جوړ او ښه په مزو کې یې، د ژوند نه به مزې اخلی او خوندونه به تی اخلی. څه خلک به پېښور ته را روان وي، څه به تې روان وي، څه به تی وځي، څه به تی روځي، څه به څنګه او څه به څنګه دغه خبرې دي ټولې صرف کاټر کې. ته لږ سبا روکه، تا نه تپوسونه کومه، بس ته خپل سوچو که شیر در نه هیر نه شي. نو دا یو شاعر چې کوم دی، دا پېښور ته راننوتی دی د بلې سیمې نه. نو دنه مونږ تاسو ته یو څو شعرونه وړاندې کوو، نو تاسو ورته غوږ غوږ شئ. که اورئ نه خیر دی، په موبایل آواز دو که خو ویډیو پوره وګورئ. راځئ مونږ سره د شاعر نه یو څو شعرونه ستاسو په مخ کې وګورو. خجی وړاندې کوه ورته. یاره وړاندې به کوم، خو دومره صفت ما خپل په ژوند کې چرته نه اورېدلی. که دا میږ دنه ټوټې ټوټې کړم، ټوټی ټوټی که کنه، ما سره بل میږم شته. د پوستکو شکر دی کمی نشته، د لاچینو پوستکي ځکه ګران هم شو. نو جی بس، نو بیا دې ما خپلې خولې لاکو هوای خط تپوس وکړه. تپوس په کیسه نشته دی، بس سلامونه مینوالو ته اچولي دي، ته شعر وړاندې کوه. نو بیا خو به مونږ هم دا فرض دي چې په مینوالو باندې یو سلام واچو. واچو مینوالو زموږ سلام قبول کړي. وعلیکم سلام داد ما تا تا ندی وی مینا والو طرف. نو شیر در تا وڑان دیکم. وڑان دیکم شیر داش دی جی چی غٹ اختر او غٹ غوخ. دیر سوی ساڑی را تخکار نا نا سوی اختر غم کے می وی لے دے نو جی نو جدائی کی دیلی کنی پتا لگی ته چې دی لاچی نه کې داسې پشاړو کې ناستې، تا ټول ژوند جدایۍ کې تیر کړی. دا مې داسې ټایم کې لیکلی چې هغه ټایم کې انټرنیټ بند و، بیا د فیسبوک نه مونږ چرته شاعري کولی شو. نو دا خوندور شعرونه به تاسو مونږ سره وړاندې کوئ او که نه دا پروګرام همدلته را ختم کړو. نه نه جی، نه نه جی. نو شعر دی چې وایه. وایم که نه؟ غټ اختر او غټه غوښه. وا وا وا، لوړن صاحب بیخي په ځان نه ګوري. کوپتی پخوما زما خوخه. اوه اوه اوه، خلا که خودی ولو بران والله چی تیره میگیو بس تگیو ما وقتی میمخو بس ماشاءالله. غط اختر و غط اخوخه، کوپتی پخوما زما خوخه. آی های مارن او رگه دا بل میگم راوالم. اوه اوه چه دا خوا میشی پی یخه. دارانه ایر خورایات شو ززا. چه دا خوا میشی پی یخه. خدی شیر کې به مونږ منځ کې ډېر سوچ بچار نه پس به مونږ دا کړی ولیکله که نه چې میخه چې راسملې نو لکۍ خپو کې وباسي، نور به تکبیرونه وایي، مشران به مو په باسي. بیخي په دې دې حد کړی که څوک پې پوه شو، لکه سبق ته حاصلولی شي. سبق شته په دې کې، وایي میخه چې راسملې نو لکۍ به خپو کې وباسي، نور به تکبیرونه وایي، مشران به مو په باسي. او 81 82 83 84 واو واو 85 دی پکې ونوي. نه نه پکې هم کاپی خرابې دي. او حد دې کړې نو. او دا بازی نیم خلک به اینی ته لارو باس. هغه اول پخې کنه چې خوراکم کو غوخم. واو واو اینی ته لارو باسي. او لږ صبر وکړه، خا ما لیکلې دی خورانه یېریږي. نو بس راوې ته راغه وخت زه مینهوال سره مینهوال مینهوالو شعر راوباسي. تاسو ورته په دې هیله باندې لږ انتظار وکړئ، لږ ویټ وکړئ، خیر دی خپې مه غځوئ. او زمونږ کیمرامین هم چې ستړی شوی دی، خو راځئ بیا شعر شعر روخ کړو. میخه چې راسملې نو لکۍ خپو کې وباسي، نور خلک تکبیرونه وایي، مشران به مو په باسي. دا خو دې شل پیری وي. او که خبره اوره، ما درته بې نه دي ویلي. سر او خپې به یو یو سي، نور به پاتې شي همداسې. وا وا وا، سر او خپې به یو یو سي، نور به پاتې شي همداسې. وا وا وا، دا یو نیم په کې ګوري د اینی د پاره مخه، غټ اختر او غټه غوښه. وا ها ها، رانږدې دی رانږدې دی. ما یې کوي چې رانږدې شم چې نور څومره په سر ده لګي. نه نه، غټ اختر او غټه غوښه. او دغه ځای دی. نو دا غټ اختر غوښه خپله ماتی که نه، نو وایي لږه به زه اوس وخورم، نوره به سبا ته کوم. وا وا، زه خو وامه چې دا دنیا در نه پاتې کړم، لږه به بیبی ته کوم او لږه به بابا ته. وای های یار، په زړه پورې قسم دی. اوه شیر کړه، لږه به زه اوس وخورم، نوره به سبا ته کوم، لږه به بیبی ته کوم، لږه به بابا ته کوم. غریب سړی کرالو نو دا خوله به وله ماته کوم. وا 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 وا، سپنجه ځان سره وساتې، سپنجې نه بغیر نه کېږي. نو ما نه څه زیاتي خو نه ده، پرچ کې به یې تمباله کوم. پرچ مونږ کرم چې څه مونږ کرم راوسه، غم مه کوه، قرباني نه ده کړې.
نن غو دی پویو می خوچه بیا رانه شي په دی مخه غټخ تر غټا غوخه آی آی زاسن لیوانی کول کوم کنه کوم تبئی او وی خېټه دې خراب شي گیسو باسا په یو مخه غټخ تر غټا غوخه وا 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 مخه کولاو یا مخه کولاو دا پوی شي پرېدا پرېدا یا خېټه خراب شي ولا پینخه غټخ تر غټا غوخه وا وا شعر سی شاعری مطلوب شاعری دا دا دماغ تراشی او بس ترس سوچ مو جمنا سوچ سوچتی بے خو خبر ہے شاعری کی دم نہ درد دے تخان دے کنا او زما زڑ باندھی اوخ کی راغلی پزڑو اچانک شیر بس اچانک میں بٹی کی الاڑ میں پرس لگا چنور پسی تاوی گی بالکل نیٹ کویل نا وسو کور انور داسې او هم د خوا مخ منور پرس لکه چنور پسی تاویږي مې داسې زړه می غټه وخی پسی تاویږي نو غټیر واو کومې دا شیر نه لاله خبره کوم شیر خوش شروع کیږي الا دا خو می شیر وي نور پرس لکه چنور پسی تاویږي داسې زړه می بغټه وخی پسی تاویږي دا خو شیر نه دی شیر خو بو شروع کیږي وا وا اوس پوښ مې دا تاسو غاډي واډي وي دا غاډي واډي نه دا ما دا طاهر المطلوب شاعری دا دا گڈ مارننگ کی سڑے را پاسی او ایوننگ پوری سو چکی او اودشی مازگی خالی پات خا بس شاعری خود دی ډیر او کماز خود دی راته اس مخوار او ټیم خود دی ما وچ تاسو راته ټیم را کو مننه بو کوم تاسو زما ټیم خراب کو کنه او ډاکټر طاهر القادر نه ډاکټر عبد القادر خان دی ټیم تا جوړ کړی دی تمہارا ټیم کې بتایو دو درې پټاخي جوړ کړی دی وګ لاندې ودی و څه جوړ کړی نه خو نه ټونه می پټیټ کړی دومره وره بل خبره دا ته پرې ګره د دینن بار شاعرانو کې څه خیال دی نن سبا شاعران ها وی لکه ځان یاد کا لکه داسې بل زه خو ډیر خیم تورستر کی سر لبان وا وا جانان دیو جانان تورستر کی سر لبان دل تمام اگان ال تمام اگان کم زم چی شاعران ټول پګړ وړو سر دی وا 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 ال تمام اگان ال تمام او چې پوری نخ په گوزه وی شاعرم سلام به واجی هغه بزن در شاعری شروع شاعر نن سبا السلام علیکم مرګرو د امو خپل غوند دل ته کرا ټولو زکه چې دا سړی ما ته سمجستی خو او دا چې کم دی دا دونه ختمې دی لار نشته دی نو مرګرو زبه دی کیمرې ته لګرانی زدې شم دا سړی ما خوخ نشو باقی می په خپل کلی کې وی چا خراباندې اسیم نسکی نو سلامونه قبول کړي او نه کې هله احترامات زدر نه لاړم امید کوم چې استاد وو شاعری ډیره خوخ شي والسلام او سبسکرایب کړئ لایک کمنټ او شیر فالو ضرور کړئ نور صدر نه غواړو پیسې مونږ تاسو نه دی غوښتي بس دغه یو سو او لایکونه کوم پیسې به یوټیوب والا را کړئ کړه دا ورته مو وایې پکو